السلام علیکم ملګرو پروند آی پی ایل فائنل لوبه تر سره شو چې ډیر خوندور میچ شو په دې ویډیو کې به خبر کوو چې د آی پی ایل فائنل میچ ګټلی لوبډالی چنائی سپر کینګ ته څومره روپۍ ورکړې شوې او د آی پی ایل فائنل بیللی لوبډالی ګجرات ټایټلز ته څومره روپۍ ورکړې شوې دین علاوه راشد خان ته پکې هم ډیر غټ انعام ورکړې شوې دي سکل آی پی ایل فائنل میچ د واران د وجه ډیر زیات وروسته شو خو بیا هم پرون شپه آی پی ایل فائنل میچ تر سره شو د راشد خان د لوبډالی ګجرات ټایټلز چنائی سپر کینګ ته 244 ټارګټ ورکړو په شلو رونو کې خو بیا را واران د وجه او د موسم د خرابۍ د وجه دا میچ د 15 اورونو کړ شو چې را ټارګټ په 15 اورونو کې یو سل یو او یو تر اکو شو خاص کر د جدي جرخه بیټنګ په وجه باندې چنائی سپر کینګ د آی پی ایل 2023 تا فائنل میچ وګټو چنائی سپر کینګ تر فائنل میچ ګټل لپاره په درې بالونو باندې اول سر رنزونو چې جدي جا یوش پګیزا ایو سل اوریزه وه حال چې را فائنل میچ یې راواړو د آی پی ایل فائنل میچ ګټلی لوبډالی چنائی سپر کینګ ته شل کروڑ هندۍ روپۍ ورکړې شوې دین علاوه د آی پی ایل فائنل میچ بیللی لوبډالی ګجرات ټایټلز ته 2.5 کروڑ روپۍ ورکړې شوې راشد خان ته هم په سکل آی پی ایل کې ډیر غټ انعام ملاو شو د سکل آی پی ایل غوره کې جایزه چې 10 لک هندۍ کالدار او یو ایوارډ چې راشد خان ته ورکړې شو په پرونی فائنل میچ کې راشد خان ډیر خراب شو چې خپ بولینګ یې نو کړې ځکه چې پرون باران شوه او نو بال په صحیح طریقې سره نه کړو د دغه وجه د راشد خان چې کم بولینګ ونو په صحیح طریقې سره نه کړو البته نور احمد ډیر زبردست بولینګ کړی وو کړي پی ایس ایل او آی پی ایل په واره کې خبرو کونو آی پی ایل یو داسې لیگ دی چې د 2.5 میاشتو پورې جاری وي چې خلک ډیر زیات مور کوي بل طرف ته پاکستان سوپر لیگ پی ایس ایل چې په میاش کې دن نه ختمیږي چې ډیر انټرټینمنت او مزه پکې وي درته تاسو په کمنټ کې ضرور وایي چې پی ایس ایل غوره لیگ دی یا آی پی ایل